اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم. ګران زده کوونکو، د نن ورځې د درس موضوع ده تابع. تاسو په یاد ولرئ چې د تابع اصطلاح د لومړي ځل لپاره یو الماني ریاضي پوه لیبنز په نامه رامنځته کړې ده. دا چې تابع د رابطې یو خاص ډول دی، نو هیله ده چې تیر درسونه مو تعقیب کړي وي. لکه مخکې مو تاسو ته یادونه کړې وه چې د تابعګانو د پېژندنې لپاره د رابطو پېژندنه اساسي خبره ده. نو نن د تابع موضوع تاسو ته وړاندې کوم چې د رابطې یو خاص ډول دی. پېژندنه یا تعارف د تابع دغسې دی چې د دوو سیټونو د عناصرو ترمنځ داسې یوه رابطه چې متحول هر قیمت لپاره یوازې یو قیمت ترلاسه شي. ایکس ته یو قیمت ورکوو، په نتیجه کې که یو قیمت په لاس راغی نو موږ وایو چې دا رابطه تابع ده. که ایکس ته موږ قیمت ورکوو یا متحول ته په نتیجه کې دوه قیمتونه لاسته راشي، موږ وایو چې دا یوه رابطه ده اما تابع نه ده. بیا دغسې تعریف هم کولی شو. د متحول هر قیمت یوازې د یو عدد سره ارتباط ولري تابع بلل کیږي. که د یو عدد سره ارتباط ولري تابع، که د یو عدد نه زیاتو عدد سره رابطه ولري بیا تابع نه ده. د تابع په برخه کې د تعریف ناحیه، د قیمتونو ناحیه دا ډېر مهم دي. دا موضوع ډېر مهم دي. تعریف ناحیې ته ډومین هم ویل کیږي. د قیمتونو ناحیه چې مستقل متحول پکې قیمتونه اخلي. د قیمتونو ناحیه چې مستقل متحول پکې قیمتونه اخلي هغې ته موږ تعریف ناحیه وایو. یعنې قیمتونو ناحیه موږ په هغې کې مستقل متحول ته قیمتونه ورکوو، نو ځکه دا ډول ناحیې ته د تعریف ناحیه ویل کیږي. یاد ولرئ چې مستقل متحول نه هدف آزاد متحول دی، یعنی هدف د دې څخه ایکس دی. هغه متحول چې هغې ته موږ په خپله خوښه قیمتونه ورکوی شو آزاد متحول دی. نو هغه ناحیه کې چې موږ د ایکس قیمتونه ځای پر ځای کوو هغه د تعریف ناحیه بلل کیږي. او د قیمتونو ناحیه یا کوډومین چې دی هغه د ناحیې هغه قیمتونه چې د تعریف ناحیې څخه د مجهول لپاره په لاس راځي. مقصد دې نه دا دی چې د ایکس قیمتونو په اساس چې کوم نوي قیمتونه لاسته راځي د هغې ناحیه هغه د قیمتونو ناحیه ده، خو کوم قیمتونه چې لاسته راځي هغه د چی لپاره لاسته راځي؟ د مجهول لپاره. د مجهول نه هدف څه شی دی؟ تابع. مستقل متحول نه هدف ایکس دی او د مجهول نه هدف څه شی دی؟ تابع. د ایکس قیمتونو په اساس موږ ته د تابع قیمتونه په لاس راځي. په یاد ولرئ چې که چیرې موږ د یوې تابع تعریف ناحیه A او د قیمتونو ناحیه په B سره وښیو، په دې صورت کې وای تابع د ایکس بلل کیږي. وای تابع د څه شي بلل کیږي؟ د ایکس بلل کیږي. او مفهوم الجبري دغسې ښلی شو چې وای د ایکس تابع دی. اف معنا فنکشن، فنکشن په خپله د تابع په معنا دی. نو موږ وایو چې وای د څه شي تابع دی؟ د ایکس تابع دی. دغه د تابع یو الجبري مفهوم دی یا د معادلې شکل دی. دلته یو څو مثالونه دي د تابع د پېژندنې په مورد، دې ته هم متوجه شئ. بي سیټ وګورئ چې په دې کې دوې مراتبو جوړې شته. د مراتبو جوړو لومړني عدد یو شان نه دي. که چیرې یو شان وای دا په دې معنا چې د ایکس متحول لپاره دوه تصویره جوړیږي، یعنی یو عدد پر ځای د دوو عددو سره د ایکس قیمت تړاو لري. نو هغسې خبره په دې ځای کې نشته، نو موږ وایو چې دا یوه تابع ده. اوس که د سی سیټ وګورو په دې کې درې مراتبې جوړې شته. په لومړنیو دوو مراتبو جوړو کې د یو عدد تکراري بڼه لري، نو موږ ځکه وایو چې دغه یوه تابع نه ده. که تکراري وي تابع نه ده، که تکراري نه وي بیا تابع ده. دلته وګورئ په دغه دوو مثالونو کې دلته د ډومین قیمتونه شته او د کوډومین قیمت شته. د ډومین د سیټ نه هر یو عدد د کوډومین د یو عدد سره تړاو لري، نه د دوو سره. نو موږ دلته وایو چې دا هم یوه تابع ده. اوس په دې ځای کې که وګورو د ډومین د سیټ څخه منفي یو د کوډومین د سیټ د دوو عناصرو سره تړاو لري یا د دوو عددو سره تړاو لري
چې یو 0 دی او بل 5 دی نو موږ وایو چې دغه رابطه یوه تابع نه ده. ګران زده کوونکو درس همدومره بس دی. تعالی مو شه.